Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'afiru wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درو شريف ومن سر صلى الله عليه وسلم زمان محترم مسلمانا نورونو د اسلام پٹول تاریخ کے او د اسلام پٹول شعبو کی د ٹولنا اہم ترین کردار د جماعت دے مسجد او جماعت جو کڑے شوے دا اللہ دا عبادت دا پارا دے پا عبادتنو کی دا ٹولونا عظیم ترین عبادت منز دے او دا منز دا ادا کولو مقام او زے دا جماعت دے او اسلام کی جماعت صرف او صرف دا منز دا پارا مخصوص ندے جماعت دا دین یو عظیم ترین مرکز دے دسی عظیم مرکز چی دا دین سمر شعبی دی ٹولی بد جماعت نا جوندی کی گی اور ٹولی بد جماعت نا قائم ای دوزی فاق صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی دا دین ٹول خدمات دا بد جماعت نا تقسیمی دل دا علم عظیم مرکز دا جماعت دوزی فاق صلی اللہ علیہ وسلم با کیناس خلق تبی دین خودو صحابہ کرام بکین استل یو بل تبی دین خودو و مسجد نبوی مبارک کے باب پا صفہ کے صحابہ کرام رہائشی اسیدل او اوی با دین حاصلو او پس دا صحابہ کرامو دا دور نم جمعتونا با پدغ ترز او پدغ ترتیب آبادو ار استن سرخوا کے با یو محدث ناستو او دا دین علم او دا دین مسائل بے خلقو تا خودل دا سو سوا کالا بعد دا ترتیب جوړ شوی انتظامی طور باندې چې مدرسه جدا شو جماعت جدا شو نزوی فاق صلی اللہ علیہ وسلم په دور کې دا تصور نو چې جماعت دی او باغی کی دی مدرسه نہیں ار یو جماعت باغی کی بد علم حلقی لگی دلی وی دا چا چې بکم حلقہ خوخوا اغی لبو ورتو دا ذکر حلقی دا به هم په جماعت کی لگی دلی وی اللہ بیادو لے کی دا حدیث مبارک کے راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کل تاسو دا جنت پا باغونو مانی تیری گئی نو خو اس آرے گئی صحابہ کرام تپوسو کو دا جنت دا باغونو نسم مراد دی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا ذکر حلقی یو ذل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا مسجد نبوی مبارک کے دو حلقی اولی دلی یو دا علم و یو دا ذکر و حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا دوانا پا خیر مانی دی او خپل اوی دا علم پا حلقی کی ناستا تربیت پا چی دا صحابہ کرامو کی دا دا بم پا جماعت کی دا دا تربیت کم خبر پا چی راتلا بس دا غی دا پارا تربیت کا دا جماعت وا اصلاح پا چی دا زلونو کی دا لاو خانقا با کم قائم وا دا بم پا جماعتونو کی قائم وا دا جہاد ترتیب پا چی جوڑے دو دا با ہم پا جماعت کی جوڑے
او د جهاد ټریننګ بچ ورکول کېده د بهم د جماعت سره متصل مقام او ځکه ورکول کېده کم میلمانه بچ راتله په وفدونو کې هغه سره په ملاقات هم په مسجد نبوي مبارک کې کېده او د مسلمانانو فیصله چې کمی کېدی هغه فیصله هم په جماعتونو کې کېده مسلمانان داوی بچ سه حاجات او ضرورت داوی حاجات او ضرورت داغه د تقاضو اهمیت دا به هم په مسجد نبوي مبارک کې پوره کېده او د مسلمانانو د ټولو نغټه د مشورې مقام او ځای دا هم جماعت او جماعت کې بد دین په ټولو معاملات باندې مشوره کېدله د دې وجه نه خالص سیف الله رحماني دامت برکاتو په خپل یو رساله کې لیکلي دي چې په قران مجید کې الله پاک په اویشو مقاماتو کې د جماعت تذکرہ کړی را دا د دې خبرې اهمیت ده چې په اسلام کې د جماعت به انتها ضرورت او اهمیت ده او علماء کرام فرمایي د دې کائنات د پاره روح او سر د جماعت ده جسم کې چې سر موجودی جسم موجود او چې سر ته کټ شي جسم موجود نه وي چې روح موجودی جسم ژوندې او چې روح موجود نه وي جسم ژوندې نه د ټول دنیا سر او د ټول دنیا روح دا جماعت ده چې جماعتونه آبادی دا ټول کائنات به آبادی او چې جماعتونه نه آباد دا ټول کائنات به نه آباد چې جماعتونه مکمل وي ټول کائنات به مکمل وي چې جماعتونه نیمګړي ټول کائنات به نیمګړي د جماعت حیثیت د سیدې لکه د روح او د سر لہذا که کائنات څوک د امن او د آبادی سره مخ کول غواړي نو جماعت دا به د امن او د سلامتۍ په حالت کې ساتي او آباد به دا جماعت لري حضرت پاک صلی الله علیه وسلم په خپل ژوندۍ کې د تعمیر څومره کار چې کړی دی د ټولو نه زیاته حصہ په هغه کې د جماعت چې هجرت وکړو د قبا مقام ته رالی اول ته د یولس دولس ورځو دپاره میلمه شو نو د جماعت تعمیر یې د ټولو نه مخکې وکړو مسجد قبا یې جوړ کړو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک په کې دوه رکعته منځ کې د مقبول عمرې ثواب ورته ملاویږي او روایت کې راغلی چې کله د مسجد قبا تعمیر کېده نو لومبۍ ګټه حضرت پاک صلی الله علیه وسلم په خپل دست اقدس سره یې خوا او دویمه ګټه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یې خوا او دریمه ګټه چې وانو اغا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یې خوا او ګټولو صحابه کرامو په هغه کې حصہ اخیستل به چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم د قبا نه د مدینه منورې مرکز او مین تر اور رسیدو نو د ټولو نړو به د جماعت د آبادولو کوشش وکړو زوی فاکس سم فرمایي جماعت آبادول غواړو مسجد نبوي چې په کوم ځای کې قائم دی دا د یو دو یتیمانو ځای او هغه ویل چې را دځې مونږ اسې در کو زوی فاکس سم فرمایي لمنګې په قیمت باندې اخ شاند د هغه د پاره وګړې شو او جماعت واغیستلې شو او بیا دغه تعمیر چې کوم کېدو زوی پاک صلی الله علیه وسلم په خپل ولی مبارک باندې په خپل غټه راوړلې او د جماعت په دغه تعمیر کې به حصہ اغیستله نو زوی پاک صلی الله علیه وسلم په دور کې د جماعت د سه ساده انداز کې برابر د کجورو شاخونه پیو دیوالونه د سه نیمګړي نیمګړي د غټو نه جوړ شي او لاندې ځمکه چې کوم واغه کچا و د زوی فاکس سم د وفات نه پس د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دور کې جماعت دسیو د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دور کې جماعت دسیو به حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې زده دي جماعت نوې تعمیر کومه په دې معنی بعض صحابه کرامو ته شکایت پیدا شو چې د زوی فاکس اسلام د دور او د زمانی کم یادگار دی تاسو دا ختمول غواړي نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ یو مسله ذکر کړل او صحابه کرامو باغی مانی اجماع او اتفاق و ای فرمایل په کم دور او په کم زمانہ کې چې د علاقې د خلکو کورونه په کم طرز کې جماعت هم په اقا طرز کې آبادول پکار دي کدا غینه کمزوري اهل محله په دې معنی ګناګار د زوی فاکس اسلام او د حضرات شیخین رضی الله عنهما په دور کې آبادی د خلکو کمزوري او کچو اوس آبادی مضبوطی شنو مسجد نبوي به مونږ مضبوطو او به دومره مضبوط آبادی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ وکړه لاله چې د اټلی نه په هغه دور او په هغه زمانہ کې په خچرو باندې او په اسونو باندې کانی راوړل کېده اوبه د مسجد نبوي په تعمیر کې لګولای کېده
او د دې برمانه چې د انډیا په خوا کې ملک دی د دې زینه په ول لرګي وړل کېدل او الته په هغه کې لګول کېدو او د زماني یو شاندار تعمیر د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور او په زمانه کې آباد شو. حضور پاک صلی الله علیه وسلم چې کم ځای ته سفر کړی دی او د مونځ راغلی دی نو الته جمعه جوړ کړ. بني سالم تلا الته د جمعې د مونځ ټیم شو الته حضور پاک صلی الله علیه وسلم جمعه جوړ کړ. د دین علاوه د خیبر په سفر کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم چې د مونځ وقف شو الته جمعه جوړ کړ. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حضرت عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہ ته خط لیکلو چې کله مصر فتح شي نو د ټولو نړۍ به کار ودا کې چې په مصر کې به یو عظیم شان جمعه جوړ. تر نن ورځې پورې هغه جمعه موجود دی مسجد عمر بن العاص هغه ته ویلې کی. حضرت ابو موسی شری رضی الله تعالی عنہ ته خط لیکلو چې بصرې ته لاړ شي نو د ټولو نمخ کې په بصرې کې ته جمعه تعمیر کی. د مسلمانانو په زندګۍ کې د ټولو نړۍ کم تعمیر چې کیږي هغه د جمعه تعمیر او په مقدس مکم چې الله لومبی آبادی کما کړې ده هغه د خانه کعبه آبادی ده او دیم آبادی چې کما کړې ادم مسجد اقصا آبادی ده. د ټولو نمخ کې په مقدس مکه آبادی ده خانه کعبه ده او بیا د هغې نه پس د مسجد اقصا آبادی ده. د فرانس وزیر داخله داغه متعلق یو مضمون راغلی چې هغه وایي چې موږ په فرانس کې سروے وکړله چې په کومه محله کې جومات آباد دی هلته جرمونه کم دي او چې په کومه محله کې جومات نشته دی هلته جرمونه سیوا دي. نو د مسلمانانو امن او سلامتی په دې کې ده چې جوماتونه آباد وساتي. قرآن مجید کې د جومات د تعمیر الله پاک ډیر زیات عجیبه تذکره فرمایلې ده. په یو آیات مبارک کې الله پاک فرمایي انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر واقام الصلاه واتى الزکاه ولم یخش الا الله فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین. دی آیات مبارک کې الله پاک د جمعات آبادونکو خلکو ته شپږ اعزاز ورکړي چې جمعات کم خلک آبادی. فرمایي جمعات هغه خلک آبادی چې په الله ایمان. یو سړی د جمعات په تعمیر کې حصہ لرنه دا دې خبرې دلیل دی چې په الله ایمان شته. او که د جمعات د تعمیر مخالفت کو نو خوف فکر دی چې د الله په ذات ایمان کمزور دی. بیا فرمایي والیوم الاخر او په ورځ د قیامت باندې ایمان لري. چې یو انسان جمعات آبادو نو په آخرت ایمان شته او چې د جمعات د تعمیر مخالفت کو نو په آخرت ایمان نشته. واقام الصلاه په خپل منز قائمول غواړي. الله پاک به په جمعات کې د هغه خلکو فیصله ډیره لګی چې کوم د منځونو سره شوق لري او چې په خپل څوک د منځونو سره شوق نه لري د هغه خلکو پیسې به په جمعات کې نه لري. واعت الزکات او زکات ورکي چې کوم زکات ورکون کې خلک د هغه پیسې به په جمعات کې لګي او چې زکات څوک نه ورکي پیسې به په جمعات کې نه لګي او چې پیسې په جمعات کې ولګي دي الله به د زکات توفیق هم ولا ورکي. او بیا پنځم نمبر فرمای ولم یخش الا الله د الله نه ما سیوا د بل چا نه بیریږي. کته وی چې صرف او صرف د الله خوف او یره زما پزړه کی او د الله نه ما سیوا د بل چا خوف او یره می پزړه کی نینو د جمعات په تعمیر کې حساب اخلا. بیا الله پاک فرمای فاسا اولئک ان یکونوا من المهتدین. قریب ده چې دا خلق په هدایت باندې شي. دا شپږ اعزاز دي. جمعات په تعمیر کې حصہ واخلہ د الله په ذات د ایمان سرٹیفیکټ الله در پورس د قیامت د ایمان سرٹیفیکټ درته ملاو. د مونز د قائمون کو خلکو کې رااله زکات ورکون کو خلکو کې رااله او صرف او صرف د الله د ذات نه یریدون کې انسان فلی او په هدایت مانی. په یو کار د شپږ عظیم ترین اعزاز او کمالونه انسان ته ورکول کېږي. او په حدیث مبارکه کې د جمعات د تعمیر به انتها فضیلتونه راغلي. فضائل د جمعات په تعمیر چې په احادیث مبارکه کې کم راغلي په دې باندې محدثینو پوره پوره کتابونه لیکلي. حدیث مبارک کې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ نه روایت ده چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل من بنا مسجدا لله بنا الله له فی الجنه مثلا. چا چې په دنیا کې الله د رضا لپاره جمعات جوړ کو الله به ول دغه سي په آخرت کې په جنت کې کور جوړ کی. څوک چې د الله کور په دنیا کې جوړي الله به ول په جنت کې کور ورکړي. جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل من بنا مسجدا لله کمفحص قطات او اصغر. که یو سړی د الله د رضا لپاره جمعات جوړ کو
او د مرغی د جالی په قدر جوړ کو ی د دینم پکې کم حصہ واغستله بن الله له بیت فی الجنه نو د مرغی د قدر د تعمیر په بدل کې بو الله جنت کې یو کور ورکړي نو چې څومره د حصہ سیوا کیږي نو په جنت کې بد دی انسان کورونه دا هم سیوا کی حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمای اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث کله چې انسان مړ شي د عمل ختم شي نامه عمل بند شي نور اجر او ثواب دته نه ملاويږي درې کارونه د سړي چې پس د مرګم د انسان ته اجر او ثواب ملاويږي الا من صدقه جاریه چې کوم یو انسان صدقه جاریه وکړي یو صدقه وقتی او یو صدقه جاری صدقه وقتی دی ته ویل کیږي چې تا په چا روټي خوړه خیرات دی کو دی ګونه دی پاک کړ چې تر سو پوری خېټي کې دار سه موجود استاد ثواب دی چې کله دا خارج شلو ثواب ختم شو او صدقه جاریه دی ته ویل کیږي چې ډېرې مودې پوری مونږ ډېر زیات ساده خلک یا ډېر زیات بی وقوف خلک یا ډېر زیات جاهل خلک چې زمونږ د مسلمانانو ټول سرمایه دا پارزي صدقاتو کې خلګي خو په صدقه جاریه کې نه لګي چې تر سو پوری دیګونه ټنګولې نه نو د سینه منګینې چې دا خیرات او صدقه شوه او کتور ته په خپل باندې وي چې لکه جمعه نیمګړې ده مدرسه نیمګړې ده د بیمار د علاج ضرورت ته چاله د بکی د غستلو ضرورت ته چاله د بی د کنستلو ضرورت یل استاد خپل واسطه به ګورو د بغم کو خدا کو نو په خیرات به سلور 15 لک روپۍ ولګي چې د جمعه د تذکره وخراشي نو بیا زر روپو ورکولو ته تیار نه نو دا د شول کچ وس پنه اخلي سر زر فری دي از صاد رضی الله تعالی عنہ مور وفاشی او زفاق اسلام نے تبوسو کو چیز سو کم چې زما دې مور ته مستقل ثواب ملایوی کی زفاق اسلام تو فرمایل وی او کنا تر سو پوری چې خلق د دین او بس کی تا تب اجر او ثواب ملایوی خو چې داخل کراول ټی او تحقیق وکي نو دا څومره خیراتونه کې دا صرف او صرف رسمي او رواجی کې صرف د دې وجه خلق بسوي یاره خلق بسوي چې خیرات او بسونه کده الله د رضا د پاره کوله نو یو انسان چاله اوس پنه ورکو یو انسان چاله سر زور کوي نو یو خوب باغی چې اوس پنه اخلي اوس زر پری دی مور پلار پس مستقل او دایمی او عزیزان او رشتہ دارانو پس صدقه ولی نه کوي نو زی فاکس سمو فرمایل چې صدقه جاریه پس زمرګ نم د دې ثواب ملاویږي او علم ينتفع به یا یو د س علم چې دا غینه فایده او چتی شي چاته د دین خبره خودلی تر سو پوری چې دا غینه فایده او چتی کی د تب اجر او ثواب ملاوی او ولدین صالحین يدعو له یعنی یک بچی پری دی او د ته دعا کوي نیک عمل صالح حزوی پرخه تربیت ولا کړي ده نو د ته دعاګانې کې دامن ده د ته اجر او ثواب ملاوی او د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ په روایت کې راغلی چې زوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل سبع یجری للعبد اجرها چې وو کارونه د سړي چې داغي اجر او ثواب مستقل انسان ته ملاويږي هغه کټکیږي نه بعد موته پس د دې سړي د مرګ نه وو فی قبری او دا سړی په قبر کې پروت دی دا په قبر کې پروت دی او د ته اجر او ثواب ملاوي من علم علما چا یو انسان ته علم او خود داغي نه فایده او چتولې کیږي د ته اجر او ثواب ملاوي او اجر نهرن یا د چا د پاره یو نهر جاری کو د اوبو انتظام اوکو او حفر بیرن کوی د چا د پاره اوکنستو او غارس نهلا ونه چرته اوکرلا او بنا مسجد جمعات تعمیر کو او ورس مصحف یا قران مجیدی چا ته په وراثت کې پرې خود او ترک ولدن یستغفر له بعد موته او اې د سې چلو کو چې د سې اولاد پرې خود چې د د پاره د مرګ د پس توبه او استغفار وکړي دا وو کارونه د سې دي چې انسان قبر کې پروت وي او ثواب ورته ملاوي انسان سمجدار او عقلمن هغه دی چې دا شته ټوله ژوندۍ صدقه جاریه کې چې دا مړ شي نو چې د ته اجر او ثواب ملاويږي او د اجر او د ثواب د ملاوي دو دا وو کارونه دي چې دا وو کارونه د انسان په ژوندۍ کې راشي نو دا به مړی او د ته مسلسل اجر او ثواب ملاوي حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې یو يهودي رااله د زيفاکس اسلام د تپوسو کې په مقدس مکه الله ته د ټولو نه محبوب زې کم دي زيفاکس اسلام فرمایي زبد جبريل عليه السلام نه تپوسو جبريل عليه السلام چې کله رااله زيفاکس اسلام ته تپوسو کاغه زبد الله نه تپوسو به الله نه تپوسو کو جبريل عليه السلام رااله وز الله ته نن دومره نږدې شي چې دومره ورته کلم نن نږدې شي او تپوس مته کو چې په مقدس مکه الله ته محبوب زې نه کم دي
نو یا اللہ پاک فرمایل چې احب البلاد الى الله مساجدها واخد زمک د ټولو محبوب زین د امات جمعهتون دي و ابغض البلاد الى الله اسواقها او د ټولو ناخوخ زین د رات بازارونه دي من معاملہ بالکل برعکس کړي نن زمون ټوله سرمایه په بازارونو کې لګي په جمعهتون کې زمون سرمایه نه لګي او بازارونه ورځ په ورځ باندې آبادیږي او د جمعهتونو د تعمیر کوشش او مهنت کمیږي مارکیټونه سیوا کیږي دواکانونه سیوا کیږي په بازار کې د خلکو تعداد سیوا کیږي او د جمعهت د آبادی مهنت او کوشش هغه ختم شوه د حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنہ پر روایت کې راغلی چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل المسجد بیت کل تقیین دا ار متقی انسان کور دا جمعات ته جمعات د د پاره د سره لک خپل کور خپل کور خلق لګیا دی ورس په ورس مضبوطی او خکې او د جمعات د آبادولو مهنت او کوشش نشته دی دا د خبر علامت ته چې تقوا په مونږ کې نشته ک تقوا په مونږ کې موجود ونه د خپل کور نه زیات مهنت او کوشش دا په د جمعات د پاره کو او بیا فرمایي و تکفل الله لمن کان المسجد بیته بالروح والرحمه والجواز على الصراط الى رضوان الله الى الجنه الله زمداري اغي سيدا چې څوک جمعتون آبادی او ځان له د کور په شانتي غاڼي نو دوی باندې به خصوصي رحمتونه نازلو په کلی صراط به په اسانه باندې تیرو او په جنتونو کې به ورته خپل رضا ورکو چې جمعات د خپل کور وګڼو دا اعزاز درته حاصل شو الله وی رحمت در کوم په کلی صراط دې تیرو او دا غي سره سره په جنتونو کې درته خپل رضا درکم مې مهجن یو زنانه وا تور رنگ کی بوډۍ ښځه وا مسجد نبوی مبارک کی بے صفائی کولا نو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم یو سور از اونلی دلا بے تپوسو کا غزنانه سے شولا خلق ورته ویل یاره جی اخو وفات شوی حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل تاسو ما ته خبر ولی رانه کو هغه ویل یاره بس کمزور زنانه او غریب مونږ ویل چې په زمرا اهمیت نشته په خپلم په جنازه وکړه یاد دی وجه نه چې تاسو له تکلیف در نه کو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم دومره خپه شو صحابه کرام ځان ته بوتلو او الته ادری د په قبر مبارک باندې خصوصی دعا یې ورته وکړه نو دا اعزاز چې دی زنانه ته حاصل دا صرف او صرف د دې وجنه حاصل چې دی په مسجد نبوي کې صفائی کولا او د جمعه سره تعلق ساتل حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمای ابن المساجد جمعتون آباد ساتي و اخرج القمامه منها او پدې کې چې کومه کچرا پرتی دا کچرا داتې لري کوي بمن بنا لله مسجدا بنا الله له بيتا في الجنه چا چې د الله دا کور جوړ کو الله به ول په جنت کې کور جوړ کی فقال رجل يا رسول الله وهذه المساجد التي تبنى في الطريق نو یو صحابي ته پوښتنه کوي یاره جی دا د کلو د جمعهتونو خبره کوي کاغه جمعهتونه چې په لارو کې جوړ دي په سفر باندې منځو صرف مسافر پکې مونږ کوي حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل نام دا هغه جمعهتونو تذکرہ کوم و اخراج القمامه منها مهور پور العين او حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل د جمعهت صفائی کول دا د حور عین مہر دی پور عین د جنتونو هغه حور ته ویل کیږي چې د غټو سترګو والا د خوبصورت ترین او حور د په جنت کې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي کده دې مہر سوک حاصلول غواړي یعنی دا غواړي چې په نکاح ورته ملاوي شي نو د جمعات د صفائی اهتمام دي دا انسان کوي بل حدیث مبارک راغلی حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي اور عزت علی اجور امتی پما مان زما د امت اجرونو ثوابونه پی شلو حتی القضاۃ یخرجها الرجل من المسجد تر دې پورې چې سړی د جمعات نه لږ شانتی سه نجاست او ګن لري کی نو په دې باندې دته اجر او ثواب ملاویږي او دا ماته وښودلې شو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھو اللہ پاک فرمائی یعنی حدیث قدسی دے ان بیوتی فی ارضی المساجد چھو پدیز مکہ کہ اللہ وی زمان کورونا دا جماعتونا دی و ان زواری فیها عمارها او سوک چھو دا جماعت آبادی نو دا انسان زما په دې کور کې ما سره ملاقات کوون کې دي او دا چا چې ملاقات وشي نو باغ باندې حق دي چې هغه چالا عزت او شرافت ورکی چې چه ملاقات کړي نو چې څوک زما د کورونه آبادی د مال ملاقات لرازي نو زب د خلکو لخبل اجر او خپل ثواب ورکو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر روایت کی دام دی چوزی فاق سے سمو فرمائل اذا رأیتم الرجل یعتاد المسجد فاشهدوا له بالایمان
چکل تاسو یو سړی ونی چې د جمعات خیال ساتي نو د ایمان گواہی ورکړي چې دا مؤمن سړی دی نیک او متقی انسان دی او ضعیف عکس اسلام فرمایي په ورځ د قیامت ډېره سخته ګرمي سورې بینا د عرش دلاندې سورې بی او د عرش دلاندې به صرف و قسمه خلک چې آب ولاړ باقي کې ضعیف عکس اسلام یو کس یادې و رجل قلبه معلق بالمساجد هغه سړی چې داغه د زړه په جمعاتونو پسې نښتی بس ټول د جمعات فکر جمعات آباد څنګه پکار دی جمعات کې راحت څنګه پکار دی جمعات ته تک پکار دی بس د جمعات فکر او سوچ چې په دې زړه کې زینی ولی زه فاکس سم پر مېدا بد عرش د سوري د لاندې او حدیث مبارک کې راغلی زه فاکس صلی الله علیه وسلم پر مې چې یو سړی جمعات کې درنا تنظیم کو ترسو پوری چې په دې جمعات کې رنۍ نو د عرش اوچتون کی فرشته دا بوله استغفار دا د عرش دا کوي فرشتي چې دی پز د سلورو فرشتونه دا د ټولو نه مقدسه فرشتي دي نو د عرش دا چتون کی فرشتي تر هغه وخت پورې د دې سړي د پاره دعا کوي چې تر سو پورې په دې جمعات کې د دې رڼا تنظیم حضرت تمیم داری رضی الله تعالی عنہ جلیل القدر صحابي دي په سفر باندې تلو چې واپس رااله نو چرته یو قندیل او یو ډیو شانتي د مسجد نبوي مبارک د پاره راوړو ضعیف پاک صلی الله علیه وسلم چوری د ډیر زیات خوشاله او تپوسو کو درنا د تنظیم چا کړی دی ورته ویلې شو دا تمیمی داری رضی الله تعالی عنہ کړی ضعیف پاک صلی الله علیه وسلم ډیر زیات عجیب خبر فرمایله یک زما لور چرته وی د لب ور کړو په دې کار باندې چې د جمعات کې درنا تنظیم کو ما بول خپل لور ور کړو خو بل لور مې نشته نه په دغه مجلس کې او صحابي او نوفل ابن حارث هغه ناس هغه ویل اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم زما لور شته ما ول ور کړل نو صرف او صرف د جمعات په دې تعمیر مانی چیو دی وای په کې ولګولا د زوی فاک صلی الله علیه وسلم د طرف نور تدا عزت ملاو شو چې کزما لور موجود وې نو دامه په دې کار باندې خپل زوم جوړ کړي خلک او هغه خلک ځان له زمان جوړي چې په دنیا کې مهنتونو کوششونه کوي او زوی فاک صلی الله علیه وسلم په کې فلسفه د اخی چې جماعت آبادون کې خلک دا د دې لایق دي چې انسان دوی له لونه ورکی او د دوی سره رشتہ داری وکړي بل حدیث مبارک راغلی امر رسول الله صلی الله علیه وسلم ببناء المساجد فی الدور ضعیف پاک سم فرمایل په محلو کې جمعاتونه جوړ کړي وان تنظف و تطیب او دا جمعات پاکیزه او ساتي او خوشبودار او ساتي او بل روایت کې راغلی ضعیف پاک سم فرمایي وتخذوا علی ابوابها المتاه د دروازو کې خوا کې د اوبو تنظیم وکړي چې خلک په پاکی صفائی حاصلې وجمروها فی الجمع او د جمعې پورس بدی کې خوشبو یعنی ولګوي مفتی اعظم پاکستان مفتی رفیع عثماني سے فرمای چې کوم سنت ترک شي داغه په ژوند کولو کې د سلو شهدا او ثواب او دا سنت د امت نه فوت شوی دی زوی فاکس سم په دور کې به د جمعې پر ورځ باندې اود لګولې کې د جمعات کې خون جمعات کې به خوشبو کولې کې کڅوک دا عمل ژوند کې چې په جمعات کې د خوشبو تنظیمو کې نو فرمای د سلو شهدا او ثواب ورته ملاوي او د جمعات دومره احترام دی چې زوی فاکس سم هغه خلک چې دا غوی پیاس خوړلې یو غو خوړلې یا غوی نه بدبوئی زی یا کپړې دې سي خرابې جمعه ته دراتلو نه منی کړې دي حضرت سلام رضی الله تعالی عنہ بچ د کور نه کل راوتو چار دان به وکړو نو روایت کې راغلي مش په لګول عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ په روایت کې راغلي دي چې ار مزلبه تو خوشبو به لګول عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ په روایت کې راغلي چې هغه کله د کور نه وته نو په لار باندې سي خوشبویانی چې خلکو ته په پته لګي د عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ جمعه طرف ته روان دي عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ بخپل اهل عیال ته حکم کو چې کله جمعه ته ځي نو خوشبو خامخا لګوي حضرت عثمان ابن عروه رضی الله تعالی عنہ یو جلیل القدر صحابي دي چې جمعه ته براله دومره خوشبو به لګول او چې په کم ځای به سجده وکړ خلکو به هغه ځینه چې کم دي نو هغه به بوی کوي چې د دې ځنه خوشبو زی نو د جمعتون د خوشبودار او پاک او صاف ساتلو د دې ضعیف پاک صلی الله علیه وسلم به انتها فضیلتونه بیان کړی دي حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي ان الله ينادي يوم القيامه اين جيراني اين جيراني ضعیف پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې پورس د قیامت به الله وادو کی زما گاونډیان څه شولو زما گاونډیان څه شولو فتقول الملائکه ربنا من ينبغي له ايجاب نو فرشتي بو یا الله ستام سو گاونډیان کی دي شي چرته استاد او چرته بندگان فيقول اين عمار المساجد نو الله رب العزت بو فرمایي د جمعات آبادون کی خلک کم خلق چې جمعات آبادی الله و ادا زما گاونډیان دي بخاری شریف کی روایت راغلی دی چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ
حکم اوکو چتا سو جمعاتون آباد کی و اکن الناس من المتا او جمعاتون دس آباد کی چی باران کی گی نو چی خلق دا باران دا تکلیف نبا کی محفوظ لفظ افاق صلی اللہ علیہ وسلم ورت تعلیم ورکڑو نو عزیز عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائل چی مساجد آباد کی او پا دس انداز کی آباد کی چی خلق دا تکلیف او دا ضرر نا پاغی کی بچی بل حدیث مبارک کی راغل لفظ افاق صلی اللہ فرمائی چی دا میراج پا موقع کی کل از لارم نو دا عرش خواہ کی دا رحمت یو دریاب پاغی کی میو سڑے اولی چی پاغی کی بالکل ڈوب نو ما تا پوسو کو دا پرشتہ دا ما تا ویلی شو دا پرشتہ ندا بے گویل دا سو پیغمبر دے ما تا ویلی شو چی دا پیغمبر ندے نو ما ویل چی دا کم انسان دے نو ما تا ویلی شو چی حازا رجل کان فی الدنیا لسانه رطب من ذکر اللہ و قلبه معلق بالمساجد چی دا اغا سڑے دے چی پا دنیا کی پا دکی دو صفتو نو یو بے جب دا اللہ پا ذکر ماندلو اندوا او بل پکی دا صفتو چی دا دا زلکو جمعاتونو پسن خطو نو دا دا اللہ دا عرش پا خواکی دا رحمت پا دریاب کی ڈوب شوئے دے او دا افاق سسلم کی دمبر حیرت کو گینی چی دا سو پرشتہ دا او گینی دا انسان چی کم دے نو دا سو معزز پیغمبر دے چی دمبر خصوصیت ورطا ملاو شوئے دا ورطا پا دو وجو ملاو شو ذکر ډیر زیات کول او جمعاتونه آباد نه علامه عارفی رحم الله دامت برکاته هم یو ډیر لوی عالم دی د عربو هغه په خپل کتاب کې یو واقع لیکلی دا چې یو ځل یو باچا یو جمعات جوړ کړ د شپې خوب ولیدو چې فرشتې رالی او د جمعات نه د هغه نوم ختم کو او د هغې په ځای باندې د یو بوډۍ ښځې نوم و هغه یې پرې ولیکه دا سار راپاسید وزیران ته ویل لاړ شئ جمعات وګورئ چې د هغې نه هغه زما نوم رښتیا لر شوې چې لاړې نو تې لاړ شئ په دویمه شپې بیا خوب ولید په درېمه شپې بیا خوب ولید نو دتې تپوس وکړو د هغه فرشتو نه چې دا څوک د نور ته ویلی شو چې دا په پلانکۍ محله کې یو زنانه ده نو دا چې راپاسید هغه زنانې راوغوښتله او ورته وویل تا څه کړي دي په دې جومات کې ما خو پابندي لګولی چې زمانه ما سوا به په دې کې څوک یو روپۍ هم نه لګی او ما خوب ولي چې په دې جومات نوم ستا لیکلی شوی زما پې نه دی لیکلی شوی نو ښځې ورته وویل چې نور خو مې څه نه دي کړی خو یو ځل د دې جومات په خوا تېرېدمه نو دا کم آسونه او دا کم خچر چې راغلی چې د جومات دپاره یې سامان راوړو په دې کې یو خچر یا یو څاروی تړلی شو او به خوا کې پرتې وي او د زور کو دی او بو پس خدا پڑے کمونو او او بو ته نه رسید نو ما غلوخی له یو دیکا ورکړل او د دې خلی ته میرانیز دې کو صرف دا کار می کړي صرف او صرف دا کار چې او سروے د جمعات کار کړي او په هغه کې انسان هغه ته صرف او بنی زی کی نو فرشتي د هغه جمعات د فاسه د هغه انسان نوم لګي دا د الله په دربار کې د جمعاتونو د مقبولیت علامت او نه خره او په ار دور کې او په ار زمانه کې مسلمانانو د جمعاتونو په تعمیرونو کې ډیر زیات مهنت او کوشش کړي شیخ الاسلام مفتی تقی عثماني صاحب په خپل سفرنامه کې ډیر زیات یو عجیبه واقعې لیکلي را او یو ملک ال ته مسلمانانو سي دل خو غمل کې د کافرو د مسلمانانو ورته ار وخت ویل چې مونږ له اجازه ترا کې چې مونږ دلته جمعات جوړ ابو ورته ویل نه په دې ملک د جمعات د آبادولو بالکل اجازت نشته جمعات دلته تاسو نشي تعمیرول بیا د سیو شلو چې په دې ملک باندې یو بل کافر ملک حمله وکړه نو چې کافر ملک کله حمله وکړه نو د دغه ملک کم باچا چې د مسلمانانو نه مطالبه وکړه چې تاسو زمنګ تعاون او امداد وکړي چې څو غواړي ابد لدر نو دا مسلمانان ټول راجم شو چې دا یو موقع ده او دا حکومت مونږ ته وایي چې مونږ په دې جنگ کې امداد وکړي او چې څو غواړي مونږ به دلته درکو نو څه مطالبه دي کول پکار نو د ټول ملک ټول مسلمانانو په دې خبره باندې اتفاق وکړو چې داسې به وکړو چې د باچا ته به ووایو چې په جنگ کې حصه اخلو خو مونږ له د یو جومات د آبادولو اجازت راکړه باچا ورسره په دې باندې معاهده وکړه دوی په جنگ کې شریک شو ډیر زیات خلک باغی کې مسلمانان شهیدان هم شو په هغه جنگ کې خو چې کله جنگ ختم شو نو دوی ته صرف او صرف د جومات د تعمیر اجازت ملاو شو نو دوی هغه جومات آباد شیخ الاسلام مفتی تقی عثماني سے فرمایي چې هغه جومات ته زتلې ما هغه جومات د قبلي نم لک شانتي کوک د ډېر سادهګي انداز سره باید شوی او نن د ټولو مسلمانانو د دنیا نه خلق د هغه جومات د لیدو د پار راضي شي د هغه جومات ته چې مسلمانانو په خپل وینو باندې قائم کړي او فرمایي دي مسلمانانو د دې بچانه هر قسم مطالبه کولای شو خو د مسلمانانو مطالبه صرف او صرف داوا چې موږ د دې خبرې اجازه راکړه چې موږ دلته جومات آباد حدیث مبارک کی راغلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی
فورز دا قیامت با اللہ فرمائی دا مال متعلق من این اکتثبته وفی ما انفقته چی دا مال لی دا کم زینا گٹلے دے او پا کم زی کے دے خرچ کرے دے حضرت حسن بصری رحم اللہ دا دی حدیث مبارک پا تشریح کیلی کری دی چی زد کم سڑی مال تا او گورم چی خرچ کی گی پا کم زی کے نمات پت لگی چی دا گٹلے دا کم زینا چی پا درست زی کے خرچ کی گی گٹلے پا درست انداز دے او چی پا غلط زی کے خرچ کی گی نو گٹلے پا غلط انداز کے نند مسلمانانو مالونو ته وګورئ ټول مالونه په ناجایز مقاماتو په ځینو کې بسر کی یہ بے ففضل و بے مقصد کارونو کی سرب کی چاله چې یو سیاسی میټنګ کې لزول ضرر روپے به کم از کم لګای د خوراک تنظیم بکې کرسی براوړي د ټینټ تنظیم بکې وګه د جمعه تقاضا چرته روچته شو بده خلکو بل کار نشته جمعه د پاره چاندې غواړ نو دا پیسې په دغه مقاماتو کې لګیدل فدی فضولیاتو کې لګیدل او په جمعات کې نه لګیدل دا د دې خبرې علامت دی چې دې انسان د عمل په صحیح انداز کې نه دی ګټلی او دویم دا د دې خبرې علامت دی چې د الله د کور د آبادولو فکر زمون خلکو سره دومره نشته دی او د سیاسي خلکو کورونه آبادول د هغې فکر دا زمون په زندګۍ کې شته دی او که یو انسان چاله چرته ورشي او د جماعت د پاره ته مطالبه کوي چې په دې کې تعاون او امداد وکړي دا د دې مطالبه کوون کې انسان په دمان احسان دی کاغه ول په لکونو او کروڑونو روپیو ورکی داغه په دمان احسان نشته قرآن مجید کې الله پاک ډیر زیات عجیبه انداز کې زوی پاک صلی الله علیه وسلم ته فرمایي یمنون علیک ان اسلم دا خلق پتا مان احسان کې چې مونږ اسلام راوړې مسلمان شو قل لا تمنوا علی اسلامکم فما مان دې اسلام احسان مکوئ بل الله یمن علیکم الله پتا سو مان احسان کې ان حداکم للایمان چې تاسو ته د ایمان هدایت درکړې ان کنتم صادقین کې چرته تاسو رښتونی نو دا هغه خلق احسان دی چې څوک د خلکو د مال لپاره لارې کولاوي د دین او خرج کوي او اخلي تی او ذمہداری تی اخلي احسان د هغه خلکو نه دی چې کم خلق مال او دولت په دغه زینو کې استعمالی نو دا آیات مبارک چې ما کوم په خطبه کې لوستلې ده په دې کې الله رب العزت شپک صفاتونه بیان کړي چې کوم خلک جماعت آبادی نو د دې خلکو شپک گواهی دي یو دا چې په الله ایمان دی بل دا چې په ورځ د قیامت ایمان دی بل دا چې دا مونږ قائمون کې دي بل دا چې دا زکات ورکون کې دي دا صرف د الله نه یریدون کې دي او دا خلک په هدایت مان دي زموږ د جماعت د تعمیر سلسله شروع ده تاسو ته پته ده سو هفتو نه په دغه کې کار شروع دی او د جماعت د تعمیر د آبادی بنیادی ضرورت هم تاسو ته معلوم دی چې بنیادی ضرورت دا دی چې ګورئ جمعې په ورځ باندې تاسو په خپله یی نه خلک نور ته ولاړ وي په باران کې خلک د باران د لاندې همدغسې لمدیږي پکې دغې سره سره ځای کم دی که چرته مونږ دا بلډینګ وکړو دا بار تعمیر وشو بره به مونږ شپږو صفونه سیوا شي څه قدرې حصه چانده ملګرو په دغې کړې ده او ډېره حصه باقي ده تقریبا یو ټن د سیخ پیسې شوې دي یو نیم ټن د سیخ پیسې باقی پاتې کم از کم تقریبا یو نیم سل بوجۍ د سیمټو د هغې ضرورت دی بره د چاردیوالۍ دپاره کم از کم د شپږ اوو زرو روپو د سیخ ضرورت دی د مزدورانو د خرچې د شټرنګ د خرچې ضرورت دی برګری په دې کې مکمل طور باندې تعاون او امداد وکړئ دا جماعت هم ساسو جماعت دی د الله کور دی داسې مه کوئ چې لس روپۍ شل روپۍ الله دې دغه هم قبول کړي خو په دغې باندې کار نه کېږي د تخمینی مطابق دلته کمرم جوړولې کېږي پوړېم جوړولې کېږي وزوخانم ټیک کولې کېږي کم از کم 8 لاکھ روپۍ د دې جماعت په دې تعمیر باندې لګي درې درې نیم لاکھ روپۍ په دغه کې چانده شوي تقریبا 5 لاکھ روپو ضرورت دی نو خبر پور حساب اخلي دا مرګري به صادر وګرځي کم مرګري چې سیخ اغیستې شي بیا وروسته موږ سره ولیکي د سیخ وعده څوک سیمټو بوجي څومره اغیستې شي داغه موږ سره په دغه کې وعده ولیکي څوک سخخت اغیستې شي څوک د مزدور پیسې منلای شي او کم از کم چې د چا په دې حاضرینو مرګرو کې کم وسم کېږي نو چې د یوې بوجي سیمټو پیسې خواچ کم از کم 500-500 روپۍ باندې بوجي ده چې یو یو بوجي سیمټ داغه پیسې خو په دې کې واچولې شي چې موږ په دې اوسنی مسجد کې په دې چانده کې چې کم از کم یو لاکھ یو نیم لاکھ روپۍ چانده خو کنه چې سابادی سه محنت او کوشش خو په دې کې وشي په دې کې د خپل بچو حصے او کې رایات کې ځان خپل محسنان پلارانو در سره څومره احسانات کړي میندو در سره څومره احسانات کړي دا غوی د طرف نه پکې لشل زر روپۍ واچول د خپل ماشومانو د سر د صدقې د پاره پکې پیسې واچوي آفات او حوادثات او بیمارونو د بچ کېدو د پاره واچ سبب ټول مړي په قبرونو کې به پراته مالونه او دولتونه هم ګټلې دي کورونه هم جوړ کړي جیدادونه هم اغیستې دي او بیا به راته څوک دوا قدر نه کوي صدقه هغه ده چې په دې خپل ژوند باندې وکړي بچي به درپسې یا کوي یا به درپسې نه کوي
ته چې څنګه د خپل پلار د پاره صدقات نه کیو کو جمعات په تعمیر کې حصہ نه اخلي ستا دوی په څنګه پدې کې حصہ واخ سالور په پدې کې څنګه حصہ واخ ګټه او ماغه ګټه ده چې مسلمان په خپل زندگی مالي وي غریب نه غریب انسان هم پکې حصہ واخلي د وزیر پاک صلی الله علیه وسلم په دور کې با صحابه کرام مزدوري وکړه بل بچو ته به تل کې شانتي حصہ کې خودله او باقي بچ څومره سو هغه سبه راوړ هغه به د چاندي په مت کې واچو نو غریب هم پدې کې حصہ وکړي زنانه په کورونو کې کوم आवाज نه اوري هغه هم پدې کې حصہ وکړي وزیر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل په جهنم کې بیا اکثر تعداد د زنانه وکړي ده د دغې نه د بچ کېدو د پاره د سو کې چې صدقات وکړي صحابه فرمایي خلکو د خپل غوګونو تلاش کړو او والی رو کاغلی بنگړی رو کاغل پازیبونه رو کاغل او هغه د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ صادر تراویش ته تر دې پورې چې د سرو د سپینو یو ډېرې او درې زنانه خپل کالی خپل زیورات په دغه کې ولګوي د یو بهترین صدقې جاریه ده ارزی او فانی دنیا کې ارث پاتې کیدونکي په قبر کې با زمنګ دغه ارث په کار باندې راضی الله دې مونږ ټول ناراضي شي د چا څوک ورګری د سي چې داونه امداد پکې کوي هغه ته رهنمایي دې طرف ته کوي جمعه ته راولې دا وی به پوره ثواب کیږي او موږ عمر ثواب به تاسو هم کیږي تاسو په ثواب کې به کمې نه راځي وما علينا الا البلاء وما امين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الله دا کوم مرګری په جمعه کې تاون کوي الله قبول کړي د دې اجرونو او ثوابونو ورته په دنیا او په آخرت باندې ورکړي الله دې په عمرونو کې برکتونه واچي په ژوندګو کې برکت واچي په صحتونو کې برکتونه واچي په اعمالو کې برکتونه واچي یا الله استاد جمعه ته آبادول فکر مهنت او کوشش کوي د آفاتونو او ساتي د حوادثاتونو او ساتي د پریشانو او د غمونو او ساتي بل رضا ورته ورکي یا الله کم اجرونو کم ثوابونو قران کې ذکر کړی شوی د جمعه د تعمیر په سلسله کې یا الله مونږ ته را نصیب کړي یا الله کم په حادثه مبارکه کې ذکر کړی شوی یا الله مونږ ته را نصیب کړي دې جمعه کې د عالم اسلام په څومره جمعهونو کې څومره نیمګړتیا ده یا الله په خپل فضل او کرم سره پورا کړي یا الله مونږ کې د سخاوت صفت پیدا کړي یا الله زموږ ډېر مالونه د دنیا په فضولیات کې ولګېدل یا الله په خپل کور کې زموږ مالونه قبول کړي یا الله که زموږ د اعمال ستا په کور کې ولګي دا بستا یا الله په مونږ باندې احسان او که زموږ د اعمال یا الله ستا په کور کې نه لګي دا به یا الله زموږ بدنصیبي د دې بدنصیبونه یا الله مونږ ټول محفوظ کړي د دې جماعت کې چې څومره د تعبیر کار کیږي د دې ټول مرګرو د پاره صدقې جاریه جوړه کړي تر د قیامت پورې د اجر او د ثواب ذریعہ جوړه کړي یا الله کوم مرګري په دې کې عملی تور باندې لګیا دي مهنت او کوشش کوي په دې مرته اجر او ثواب ورکړي کومې زنانې یا الله په دې کې مهنت او کوشش کوي یا الله د خوراک څخه تنظیم کوي چنده کې حصہ اخلي یا الله غوی تم اجر او ثواب ورکړي کوم مرګرو کومې وادي کړي یا الله د وادي ورته اسانه کړي دا کوم الیکشن روان دی الله حادثات نه او ساتي آفات نه او ساتي جنگ جګړو نه او ساتي دماکو نه او ساتي یا الله کوم خلق چې د اسلام لپاره خدي او د ملک لپاره خدي یا الله مکه خلق منتخب من ټول ناراضي شي وصلی الله تعالی علی اخر اذان کیږي بیا سنت کوي انشاء الله